دا د خیبر پختونخوا د چارسدی سیمې د یو بازار آوازونه دي، چرته چې دکانداران په لوډرو، سوزکو او نورو ګاډو کې سبزیانې او میوې خرڅوي. دوی خپلې سودا ته په بازار کې موجود د خلکو توجه حاصلولو دپاره د لوډ سپیکر بې درېغه استعمال کوي. د سمودې رهسې د خیبر پختونخوا په لویو وړو خارونو کې د شور کې زیاتوالی لیدل کیږي، کوم چې د فکر وړ ده، خو ډیر خلک ورته پام نه لري. د بازارونو شور په انساني ذهن بدې اغیزې کوي. د نفسیاتو پوهان وایي چې ډیر وخت لپاره د شور په ماحول کې پاتې کیدل د انسان ذهني ناروغو سبب ګرځي. الیاس خان د چارسدې ضلع امیر آباد پول ویلج کونسل سره تعلق لري. دی وایي چې د بازارونو شور مې ګنګس کړي. او شور چې کم دی خرابیم، بازار ته چې روزو نو سه ګنګسیان شو، دماغ هم کار پرېږدي پکې. د موټر سایکل شو، د سپیکرې مې ګرې شوې، د آوازونه چې کم شو نو دا شور باندې ډېر بد لګي. الیاس خان یوازې نه دی، یو شمېر خلک په بازار کې د ګاډو ارنونو، جرنیټرو، لاؤډ سپیکرو او د ارو مشینانو شور نه تنګ دي، خو ولې ډېر کم خلک دې مسلې ته پام نه کوي. شور د انسان ذهن څومره متاثره کوي، په دې اړه اول شور باندې رڼا اچول ضروری دي. ساینس پوهانو د شور د ناپ کولو دپاره د ډیسیبل پیمانه جوړه کړې ده. د امروزه خبرو عام حد او یا ډیسیبل دی، او د یو موټر سایکل د انجن شور 95 ډیسیبل دی. ساینس پوهان وایي چې کوم آوازونه د اویا ډیسیبل نه زیات وي، هغه د انسان دپاره د نقصان سبب ګرځېدای شي. ساینس پوهان دا هم وایي چې د 140 ډیسیبل پورې آوازونه په سمدستي توګه د انسان غوږونه متاثره کوي او د اوریدو حس نه یې محرومه کوي. پېښور کې د شور په اړه خیبر میډیکل کالج یو تحقیق کړی. د ښار په بیلابیلو مارکیټونو او سړکونو شوې دې تحقیق په ډاګه کړی، په ښار کې د لارو د هرنونو شور 95 ډیسیبل او په بعضې ځایونو کې دغه کچا 140 ډیسیبل پورې لوړه شوې، کومه چې لویه د پام وړ خبره ده. طارق افغان په پېښور های کورټ کې وتلی وکیل دی. پېښور ښار کې د زیات شور په اړه تیر کال دوی د ماحولیاتو تحفظ اداره کې یو شکایت درج کړی. دی ګیلمن دی چې تر اوسه د محکمې ښار کې د شور په اړه عملی ګام نه دی پورته کړی. د نویز پلوشن په حواله سره چې په پېښور کې ډیر زیات شوی دی، هر دویم دریم ګاړی دا پریشر هارن استعمالوي، تیز هارن وي، او د هغې نه د شور یو لوی دغه جوړ شي چې هغه په ذهن باندې، د خلکو په صحت باندې اثر کوي. نو د انوایرمنټل پروټیکشن کم ایکټ چې دی، د هغې لاندې ما ڈی جی انوایرمنټل پروټیکشن ته کمپلینټ وکړو، او هغې ویچ په دې به انشاءالله موږ ایکشن اخلو. اولې خو ویچ دا زموږ سره نه دی، دا د ترانسپورټ ډیپارټمنټ سره د دې اختیار دی، خو ما ورته په ایکټ کې وښودل چې نه، دا ستاسو ذمواري ده او تاسو کار تنخواه د دې د وجې نه الی. نو بیا هغه یې بل یو ډایرکټر ته مارک کړ، خو تر نن ورځې پورې نه د هغې د طرف نه ما سره سره رابطه شوې ده او نه په هغې باندې څه ایکشن اغستلی شوی دی. زه بیا هم هغې ته یو ریمایندر ورکوم، بلکې زما په علم کې راغلي دي چې شپږ اووه نور کمپلینټونه هم دی ته جمع شوي دي. زموږ په سیمو کې شور دومره زیات شوی چې بعضې خلک ورسره عادت شوي. سجاد خان هم په دغه کسانو کې شامل دی. دی وایي چې اول به پرې د بازار شور ذهني بوج جوړولو، خو ولې اوس ورسره عادت شوی. مخکې به راباندې بد لګېدو، او اوس چې بازار ته روزمه نو بد راباندې نه لګي. د هغې وجه دا ده چې موږ ورسره عادت شو. محمد عمران مومن په بازار کې د کمپیوټر دکان مالک دی. دی وایي چې روزانه بازار ته ځم او اوس د بازار شور سره بلد شوی یم. او روزانه حساب سره راځم، شور راباندې بد نه لګي، زه ورسره عادت شوی یم. د شور نفسیاتي اثرات ډیر زیات دي. ډاکټر میا افتخار حسین په خبر کې د نفسیاتو ماهر دی. دی وایي چې یو پرسکون ماحول د انسان ذهن لپاره ډیر مهم دی. دی زیاتوي چې ډیر وخت لپاره د شور ماحول کې پاتې کیدل د سر درد او د انسان خوب متاثره کېدو سره سره مزاج کې اشتعال راپاروي.
شور نه یوازې د پېښور خار مسله ده، بلکې د پاکستان نور خارونه هم د دې نه متاثر دي. د ایشیا او د یورپ زیاتره ملکونه هم د شور د مسلې ښکار شوي دي. الیویا پیرس د یورپی ماحولیاتي تحفظ ادارې کې د ماهر په توګه کار کوي، وایي چې د یورپ 40% اولس هم د شور له وجې متاثره دی. Noise pollution is an important environmental issue in Europe, and there are millions of people affected by high levels of noise that can be harmful to health. There is 20% of the population exposed to noise levels that can be harmful to health. The Pakistan Mahuliyati Tahafuz aw da Gaadu 2014 qanun shiq دریم ترڅنګ کوم گاڑی چې لوګي او د مقرره حد نه زیات شور کوي ورته په سړک د چلیدو اجازت نشته. طارق افغان وایي چې ملک د شور قابو کولو قانون او ادارې شته، خو ګیله من دی چې ادارو کې ناس واکداران تنخوا اخلي او خپل کار نه کوي. خو چونکې دا صرف تنخواګان و اغوستو ته ناست یو اکشن نه اخلي، په داسې دغه باندې د دې چې کوم بنیادی کار دی د ماحول صفائی د ماحول درستگی نو هغه دی نه کوي. ډاکټر میا افتخار حسین وایي چې شور د انسان په فطرت کې برداشت ختموي، غصه او ذهني فشار زیاتوي. ستاسو په سیمو کې د شور څه صورتحال دی؟ خپل رائے را سره په کمنټ کې شریک کړئ.